په شوم یو زیو اساله ورو خواته سوګ نشته لټاپیانو سره مې مرسته وکړه ډاکټره وروسته کله چې هغه اسګر مې دلته ولید دلته راغلم اب کام کے ساتھ اندر لما سر ہم راستہ کا ولے زیلان سر تیرے اخوال دستا دراغ مراغ نہ ہو لٹا پیانو سر ہمیں مرستہ اکڑا ڈاکٹرہ اور روز تک کل چیہ غاز کر ملتا ولی دل سر اخلما اوہ گورا دل دستا دی زیلان امور لگیت سر تیرے اتا دلتا مور لگاوا او کشیرتا او پڑاقی امرا کولا ازا پا دیکھا مرا پونشوام دلتا میں پیدا کرو ازا مانا دا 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 سمانا لرے چھتا دلتا ازا خبرا دا بیچا رفا دا لیا مانے دلتا سکوی اصار تیرے ماتو گورا دا اون لگیت بنی نیشے بید خاطرے لبارا ماسر ووسی ازا باق مزای کم لڑاشا آسمین زخ بلا خور دیزایو که نشم اپری خود دلائی رای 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 را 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 یاوز و چه خبره ده؟ چه خبره ده زمره؟ په یاوز دیو بریز که یاوز ره او حالات خده حقا دو امر کبه یاوز و غد می آوره قماندان یاوز ما پریک ده خوشم یاوز ره داده شرفان هرو مرو باریوان تکتوی اوزانو را حمله باده بطریگی خوشم سر دیریا صبر ما کوی بدبختو کم تا دنه نشه پریده چه حال تا داست کرو ادیره جوڑه شی بیاقل انسانا عباس خو یو تخته و خو باریوان نه پریدو که باریوان و تختول شوه سزای تا پورې اړه لري وژل په ځان ومنه خو باریوان باید ونه تختول شي په نږدې وخت کې به نور کسان هم راشي کام ته راورسېدو سرتیریا دلته هر څه ګډوډ شوي راځئ چې لاړ شو زر کوئ اسکر به وخت هغه جلې پیدا کړې وي تا دا بې شرفان اسکر څنګه ونیول هغوی هېڅ کوم دریځ ونه کړ په دې اړه دې هېڅ کوم فکر ونه کړ ستا په دې کدو سر کې هېڅ عقل نشته د مهماده ډیپو سرتیریا په ډیپو څه شوي ها اسکرو د مهماده په ډیپو کې پټاقه ایښې ده هغه به لرې نه شو کړای ډزی پیل شوې وتښتېده سرتیریا د ډیپو مخکې چې کوم موټر ولاړ دی هغه ته اسکر پرې نږدې چې ورنږدې شي که ورنږدې شو نو ولې یې اتنه ته هغه موټر لیدلی شې لرې دی قمندانه نشم لیدلی لیلا دا کار نشي کولی
دا دغر لعنتی موږکان په دې جبهه کې داسې پرېښودل حرام دي. یاوز و یاوز درې د مغارې مخکې چې کوم موټر ولاړ دی ته هغه لیدی شي؟ جواب منفي دی یاوز درې، زما پام دې باندې دی. زه یې کولی شم قومندان صاحب. چټیات مه وایه هلکه، دا ځای د خپل کور ګڼلی، که سر دې لږ هم پورته کړي په ګولۍ لګېږي. کولی شم قومندان صاحب، تر څو زه هلته رسېږم تاسو دوی سره وجنګېږئ. دا کار دومره اسانه نه دی چې په دې حالت کې سر ته ورسېږي زمریه. سر ته رسولې وژل کېدل دي. په تقدیر کې چې څه وي هغه کېږي قومندان صاحب. خدای چې څه موږ ته پېښه کړې وي هغه په دواړو سترګو منو. په دې غرونو کې، دې ګولیو په دې باران کې کوم کار اسانه دی قومندان صاحب؟ امر وکړه چې زه موټر ته چاودنه ورکړم. د دې ډلې ټول غړي زما غوندې خوی لري. یاوز و مرد هغه موټر ته چاودنه ورکوي، د پوښښ لاندې ونیسه. پوه شوم یاوز درې. پام کوه چې بې ځایه حرکت ونه کړې، که نه نو ته به بیا خپله کوژدنه ونه وینې. امر مو په ځای کېږي قومندان صاحب. زه د غره موږکانو ته خپله زړورتیا وښیه زمریه. د اوبو په منځ کې چې څه ډول کبان اخوا دیخوا ځي هماغسې لاړ شه چې هغوی حتی په خپل ځان هم پوه نه شي. ډزې مه دروئ، ډېرې کمې دي. زموږ په ډزو سره منډه کړه. یاوز و پیلو یې ډزې کول پیل کړ. مارده په ځان دې پام کوه. پام کوئ هلکانو، پام کوه، پام کوه. زر کوه ملګري هلک پاتې دي. اوس به دې ځان وسوځوي عسکره، هغه وخت بیا خپله زړورتیا وښیه. زر کوه ملګری لږ پاتې دی. مرده په خپل ځای پاتې شه. مرده له ځای نه دې مه خوځېږه. Karşıdan kuş geliyor. Mert ola gidi kumandan sen. Mert ola gidi kumandana. Ola gidi. Bölük bölük giden asker geri dönmüş boş geliyor. Yazık oldu genç yaşına. Mert. Mehmet'im aslan Mehmet'im, Mehmet'im civan Mehmet'im, dağlarda ceylan Mehmet'im. Israr dairesi okumandan sahip. مرد زرکو شاهینا، زرکو ملگریا، لاسی ورده تملاوا، زرکو تو سوک یا شاهین سوک ده چی ده لاسم لوی
لك صبر وكا وقورة چه سكيگي ملگريا خير دي ما تا دي دوي پيغور مي پريك دا دادای دادای ومه گتلا دادای وی گتلا نشاین سخي و گتلا دي باور وار ندا آفرين آفرين گرانا داس ما تا با دي حس کلام نوی خوڑلی بس که نوال کانو تا نمڑ که گه ملگريا نمڑ که گه خیر په مخ لريو تازه خبرته د کرکټ نړیوال شلوریز جام سیالیو کې افغانستان خپل لومړنی لوبه له اسکاټلند څخه وګټله. لوبه د کابل پر وخت ماښام 6:30 بجې پیل شوه او افغانستان د پچې په ګټلو سره د توپوهنې پریکړه وکړه. افغان لوبډلې اسکاټلند لوبډلې ته 191 منډې هدف وټاکو. اسکاټلند لوبډلې هم د توپوهنې خپله پاړۍ چټکه پیل ده، خو مجیب رحمان په یو اور کې د مخالف ډلې درې لوبغاړي وسوځول. مجیب رحمان هغه توپ ویشتونکی و چې د مخالف ډلې 15 وکټې واخیستې چې دا پر اسکاټلندي توپوهونکو ښه فشار و. اسکاټلند لوبډله ونه توانېده چې ټاکلې 191 منډې هدف پوره کړي او لوبه د افغانستان ټیم وګټله. د لوبې لیدو او لوبډلې هڅولو لپاره په متحده عربي اماراتو کې زرګونه میشت افغانان د خپلې لوبډلې د هڅولو لپاره لوبغالي ته تللي و. د شمشاد راډیو تلویزیون مؤسس الحاج فضل کریم فضل او ټول کارکوونکي ټولو افغانانو ته د کرکټ نړیوال شلوریز جام سیالیو کې د سکاټلند خلاف د افغانستان د لومړنۍ لوبې د ګټلو مبارکي وایي. افغانستان به په روان شلوریز نړیوال جام کې خپله دویمه لوبه د پاکستان خلاف ترسره کړي. It's huge. Stand batsmen have been superb in the use. La mantiamo manina com. راوزا اسکارا لطانا نور پتنگ شوائیم دباندی راوزا زینت سرتیری داتا وایم خیر دل گیو برکا مننه از ما خورده ندلی دلی یا با کچھ نی جلی دا لیدلی میوا هغوی ما تسپاره لیوا دخنه لپاره وای چه هغا چیرته دا خیر دیره تا وای چه خورمه چیرته دا للا اسنه میوا تخته دا دی مهمه تا دیپو مخیره چه خوره کشوا دی موتر شاته من نکره ما پیدا نکره موتر با دیروی کم کمی طول زیو نوالا طول پرده دیخه موتر ده من چخه بیر تر اگرزو مکسرا پاتشای رکتی پیو خبر پونشوم نگدی ملگره دو؟ نه دستاج دوره ملگره میو
نو څه ضرورت چې دومره ډېرې خبرې وکړي؟ خو مخامخ شولو نو ستاسو د خبرو له امله زما سوریال تیر شو. دا څنګه سب شوی؟ خپل د خوخي وړ خبرونه له اچ دي پلس سره ثبت کړئ. ننګرهار سیزن وطني شاد د هیواد په کچه پیژندل شي بشاد د نړیوال سرټیفیکیټ په درلودلو سره ویاړي چې خپلو هیوادوالو ته 100% خالص او طبي شات په بیلابیلو پکیجونو کې وړاندې کړي. تاسو کولی شئ ننګرهار او سیزن شات د هیواد له سترو پلورنځیو څخه ترلاسه کړئ. که غواړئ همیشه صحتمند اوسئ له ننګرهار او سیزن شاتو څخه ګټه واخلئ. وای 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 مړ شو مزیا سیزن وطني شات زوی زما دوا پیدا شو ادا ودرګه چې ونه ولېږي. د اخیستلو پر مهال د ننګرهار او سیزن نوم او نښې ته پام وکړئ. پلاس کې دا اور لګېدو دا حالات نور کوم شاک نه رامنځته کوي. الله لاس کارو ته کار کوي. جاسوسه ده بدبختانه کمیشن کیا له مهماتو څخه ساتنه وکړه. مرسته کوونکي را روان دي. تر هغه پورې باید عسکر مهماتو ته نږدې نه شي. سمه ده بارانه پوه شوم. دیسا پوری وو مونږ له بل سره ډیر مینه کولا خو لا بد مرغه چې زه بیرته نه درځم. په مامو خو سکه ښه سو وکم په تقدیر کې راته هم داسې لیکل شوي دي. ډېر مې غوښتل چې درشم خو ونه شو. پرته له تقدیر څخه هیڅ هم نه کېږي ګرانې. په دې معنا چې زما واده په دې غرو کې کېږي. خپل حق دې راوبخه. خدایا تو لو ذاتی آسمین خوره آسمین یاوز و جواب راکا. یاوز و زهرا زغم اوری جواب راکا. مار آسمین آسمین خدایا خدایا زه تا ته درځم. شکر
شکر دی خدایا اشهد ان لا اله الا الله. Karşıdan dan kuş geliyor, mazer sesi hoş geliyor. Bölük bölük giden asker geri dönmüş boş geliyor. Yazık oldu genç yaşına. Mehmet'im aslan Mehmet'im, Mehmet'im civan Mehmet'im. Dağlarda Leyla Huri, bu ne kadar şöyle? Asit, Asit bana bu dergi var. Asit Lala Huri bu dergi var. Reza Huri Reza, bizler kava pasa, Reza. دادم مردم اینه دو دوی دلو لپارا اوی بیشرفا درا خوشی بکا خوشی که خوری خوشی که ملگریا آسمی رازا خوری آسمی خوشی که که بیرتا بگرده ده اگوی دا واجنی سر درمانده نسوزوی خوشی بکا سل دوری دی پریک دا تا باید کلی تلالا شی انا شكيت لك هيك كلامنا ترتو تشما فلغات لي مياك تاع برتنا غرزما هو غوتو ما مصيبه دون راهو سلا سكرا اذا هم هو غي مصيبه دون راهو ولا ما واي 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 ددي حالات بلي دو سرا خد حقيقي انا ثابته شو زیلان له اور سره لوبه کوي د خیانت کول اور به هغه وسوځوي هغه نه پوهیږي چې ژوند به تباه شي د دې خیانت کولو پایله به سخته وي ډیره سخته ډیره سخته زر کولای له خورې اصل زوري مه کوه ما ته نور د ژوند کولو لپاره څه نه دي پاتې هغوی هر څه راڅخه واخیستل مور مې خور مې ژوند مې اوس نو وار زما دی زما باید له هغوی نه غچ واخلم زه مجبوره یم چې لاړه شم ودرېږه لیلا خورې پام کوه ګوره داسې مه کوه هغوی تا وژنې هغوی په تا پوهیږي ته کار مله راز کړه په دې کار کې لاسوهنه مه کوه خیریت خوبه وی قماندانا دا جلی تیرې نه واخلئ زر کوئ په احتیاط سره بوزئ بیړه وکئ وروره مار باز دای باری وان ولا سر اوڑا اشاتا با گردی لاسکارو سر دان پنی خطا که مخیل وی دیر مرگروب با مولی دا دورستی زل پارا نرده تا اگر قماندانا
زهرا شاتا وغدا زرقا وي ملغريا ملغريا اورهانا بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ. امین نور صنعتي شرکت د افغان پاور او تندر بیټریو تولید کوونکی له غوره کیفیت سره د شپږ ډیر څخه تر 130 امپیر پورې د افغان پاور او تندر بیټریو د تولید سره د بهرنیو بیټریو د فعالیت او پرمختګ ساحه محدوده شوه. زمون بریا او خواله د دوام لرونکي 4 ساتلو ورټیا په تودوخه او یخ کې خف فعالیت د زر چارج اخیستلو ورټیا مناسب نرخونه او د وارد شوی بیټریو په پرتله دوه چنده عمر په یو ځل زمونږ د محصولاتو په کارولو سره به تاسو زمونږ دایمي اخیستونکي شئ. د کابل نخه قوای مرکز ریلارې د نوې آریانا پلازا ترڅنګ د مزار شریف نخه د امیر علی شیر نوایی صنعتي پارکونو ترڅنګ د تسل زرمتی د پردو شرکت لنو طرحو او پزړه پوری رنگونو سره د نړۍ په کچه پیژندل شوو کمپنیو څخه تر ټولو نوی او ستاسو په خوخه پردی ارزه کوي. لوکس دوشکې له عالی کیفیت سره پزړه پوری او مختلفو رنگونو کې عربي مجلس پزړه پوری ډیزاینونو او خایسته رنگونو کې او همدارنګه تر ټولو نوی موډل سرتختې له نوی ډیزاینونو سره چې د لیسې مریم نه د کارتینو دریم سړک تسل ټاور ته انتقال کړي ستاسو په خدمت کې دی. کولا او لوړ کیفیت سره یو ځای یا وزری یا وزری نه خانو شن کشن لري د غرب سر کې نه خانو شن کشن لري یا وزری په شمالي برخه کې 300 متره پورته د غټې تیګ بیخ کې واره شي د غر سر کې نخان وشتون کشتون لري اوه
ان شاء الله چې دوی خپل سر خوري. پام کوئ. بے شرفا زوز داران اورز پتا تو رش پکاو مو کنه. شرفا راسه خانه شو خلاصه دلای رازیلا. خور می هم راشوا نور باید تا کار پایتا برسیگی. اوسی وقت را رسید دلای. فکر کوي چې مونږ له جاسوسۍ څخه خبر نه یو. ورته وګوره چې مونږ سره څنګه څنګ پر څنګ روانه ده. کله چې هغه راورسېده بیا به ورسره ګورو سرتېریا. دا نجلۍ نوره نښه کېږي بارانه. د دې پایله به څنګه شي؟ پایله یې معلومه ده ګیره. د هغې ځان پورې بم تړل تر ټولو ښه لاره ده. هغه نوره موږ ته ګټه نشي رسولی. د جوار به د دې په اړه پوښتنه وکړي. داسې نه چې بیا وروسته مونږ ته کومه سزا راکړي. سازمان اجازه را کړې ده. بیا هم پوښتنه کوم چې وروسته کومه ستونزه پیدا نه شي. باران سرتېریا دې نجلۍ ته یو ځل وګوره. ډاکټره یو کار وکړه، لاسونه مې دمه نه لري. زه ښه یمه قومندانه، کومه ستونزه نه لرمه. په نږدې وخت کې پاسېږمه همداسې ده که نه؟ لاس کې وسله راکړه. واخله ګرانې. سرتېری په ځان فشار مه راوله. نه قومندانه، زه ښه یمه، کومه ستونزه نه لرمه. سرتېری سازمان له تا څخه خوشحاله دی. د ترکیې د دولت په وړاندې ښه جنګېدلی یې. ستا مبارزه او جنګېدل د ستایلو وړ دي. له دې څخه وروسته به همداسې دوام ورکړې. په سازمان کې چې څوک ناروغه وي، لاسونه یې دمه نه لري، سترګې یې کار نه کوي، هغوی په بل ډول سره خدمت کوي، ته خو پوهېږې. بهران قومندانه، اګیر سرتېریا، تاسې له ما څخه دا ډول هیله مه کوئ. تاسې ولې داسې خبرې کوئ؟ زه ښه کېږمه که نه ډاکټره؟ د ترکیې دولت ته به سخته ضربه ورسوې. په ځان پورې به بام وتړې. خپلو تېرو خدمتو ته به لا ښکلا په برخه کې د نامتو کسانو په لیست کې به د نوم ولیکل شي. زه ښه یمه، کومه ستونزه نه لرمه. په ځان پورې به هم نشم تړلی. زه ښه یمه همداسې ده که نه ډاکټره؟ زما وسله چېرته ده؟ زما وسله راکوي. وژل کېږي بشرفانو، دا مو آخري ځل دی. سرتېری د مړینې په وخت کې به هم سازمان ته ګټه ورسوي. په خپل مرګ سره به د ترکیې دولت ته سخته ضربه ورسوي. نور نو څه غواړې؟ دا ډول زړورتیا به دې په غرو کې نورو سرتېرو ته جرات ور وبخي. باریوان سرتېری په ځان پورې بم تړلې او ډېر لوی ویاړ دی. هغوی د باریوان ځان پورې بم تړي نشي کېدلی. زه ښه یمه، پاسېږمه، د عسکرو مخې ته ورځمه او په خپلې وسلې باندې مبارزه کومه. زیلان هم راغله. ما د مرګ خولې کې مه غورځوئ. په خیر راغلې جاسوسي. خوشې مې کوي. د خاورو په بڼ کې یو غوړېدلی ګل هم راسره دی کارتال. همدارنګه زه هم ټپي یم. د هغه لوی ګیدړ په سربېره پنځه نور کسان هم موږ سره مېلمانه دي. خدای دې وبخښي. یو ځل ستاسو د نوې دندې کوډونه وایم.
کولای شي چې ویلیکي وو وایا کارتال اخلمی مل ولوم لرې سی ویتر سي دله ده اته دیر و تلويخ اتیا تلويخ یو تلويخ و دي خسل و مخسل کارتال اباس دي افشین کلی ته وړې ده لخپل کورنۍ سره لیدل قتل کړی دي د هغه د ساتنې دنده یې مونږ ته راکړې ده کسان راټول کړه جډیلا تر سرحده پورې پیاده ځو په سرحد کې له تسلیم شوو کسانو سره خپل شهید هم لیږدو سمه ده سمه ده لا باسره کلی کې دنده ترسره کوو د افشین کلی سرحد ته نږدې دي قومندان صاحب تا ته مې امر نه وکړی چې لاړ شه یو ځل بلوک ته بیرته وګرځو بیا موږ تا سره خبرې کوو زر کوئ راټول شئ ما خوشی کوي زه جاسوسانه یم زه تورنه نه یم محکمې ته مې ورپېژنئ چې حقیقت ټول ته ښکاره شي محکمه د ژوندیو لپاره ده ته مړه شوې زیلان کله چې تا له دښمنانو سره لاس یو کړ هغه شیبه مړه شوې پخپله د خپل ځان ووژه دا رښتیا نه دي هغه عسکر غوښتل چې له ما سره خبرې وکړي ما خپله خور لټوله آس مې ورکه شوې وه کله چې ما لټوله عسکر راغی زه هیڅ ګناه نه لرم له قومندان سره دې مینه څنګه کړې ده ها که قومندان په ما زړه باندې لپه دې کې زما ګناه څه ده ډاکټر ته لیدلې لاس کې ستا اور لګېدی په ځمکه مې پیدا کړی و کله چې ما غوښتل هغه اور مړ کړم ډاکټر راغی د دې خوله وتړی بېشرفانو خدایا ته مې مشرموه د مارت نه پاره خوري خدایا خوري کی دې چې ته جاسوس اوسې ډاکټره ووایا تا هلته څه کول خوشی ته خور مې خوشی ته خوشی ته ډاکټره دا بدمرغه موږ کان چیرته لاړل ته دعا وکړه چې اخور دی عباس ووژني کنه نو زستا مړه کېدو ته نه پته ما کېږم په دې سر دی ولم ودرېږا لا هغه څخه خپه ښکارې کوم لاس مې ښه نرم دی ها تښتېدلې ده